السلام علیکم د پی ٹی آئی پی کے پور سوات غیرت مند زوارانو او مشرانو ډیر ظلم او زیاتی وشو نن چې څه وشو د امپورټډ حکومت په تھرو وشو ما ټول ته تاسو ته درخواست دی چې په هر کلی کې 25-30 کسان پر امن احتجاج وکړي د دې فیصلې خلاف چې کم زیاتی نن د پی ٹی آئی د چیرمین بلکې د پورا پاکستان سره وشو نو پر امن صحیح ده د امپورټډ حکومت خلاف